کور کمانډر پیښور لیفټیننت جنرل حسن ازرایات د خیبر پختونخوا شوټنګ غالا په اختتامی دستوره کې ګډون کړی او غوره زنانه او نارینه شوټرانو ته یې نامونه ورکړي. جیو سی 9 ډیویژن د کرک د شهید کسټم کانسټیبل کور ته ورغلی او د شهید د روح لپاره یې فاتح خوانی کړی. د بریګیډ کمانډر میر علی په مشرۍ کې د موسکي قبیلې مشرانو په ګډه جرګه کې په سیمه کې د مقامي خلکو د ستونزو د هواري په اړه خبرې اترې شوې. د امنیتي ځواکونو تر سیوري لاندې د لاهور په رحمانیا انسټیټیوټ کې د تحصیل تیارز او سوروکوی بېوزله زده کوونکو ته د سکالرشپونو ورکولو لپاره د داخلي امتحان اخیستل شوی. بریګیډ کمانډر دوسلی د ګډیوم او دوسلی د هلکانو او جنکو سره په لیدنه کې د زده کړو په اهمیت او ارزښت رڼا اچولې او د هغوی د حوصله افزایی لپاره یې په ماشومانو کې تحفې ویشلې. د دیر په شاهي سیمه کې پوځي چارواکو او د مشرانو ترمنځ په یوه جرګه کې په سیمه کې د سولې او ثبات په اړه د مؤثرو اقداماتو لپاره خبرې شوې. د سیکیورټي فورسز په هلو ځلو د عوامي سهولت لپاره د انګورا ډي بارډر ټرمینل کې د نادرا موبایل رجسټریشن وین سهولت ورکړل شوی.